سلامونه که په انسان پسې چرته منظرې ورپسې شي د انسان به دا کوشش کوي چې زه د دې منظرې نه ځان بچ کړم د ده زړه درزا پسې یوه شي د باندې به خولې را شي سترګې به یې غټې شي ټول به دی رپېږي او د دې بچاو دپاره به د ده د وجود ټول چې کوم اندامونه دي هغه به ډېر زیات راویښ شي دا د سمپتټک سیستم لاندې کېږي او د ټول عمل ته د ځان بچ کولو تحریک ویلی کېږي ټول عمل مقصد دا چې ستا ژوند بچ شي ستا وجود بچ شي او دا یو ډېر ښه خبره ده چې انسان په وجود کې داسې یو نظام موجود دی چې د خطرې په ټایم کې دله د جنګ کولو یا د تیښتې کولو چې کوم دی کوم طاقت ورکړي اوس که چېرته بهر داسې څه وجه نه وي او تا باندې هسې داسې کیفیت راځي نو دې ته انزایټي ویلی کېږي انزایټي دې ته ویلی کېږي چې بهر څه وجه نه وي او یا وجه یې خو ډېره وړه وي خو ستا زړه ډېر زیات درزېږي ستا سترګې غټې شي ستا لاسونه خپې رپېږي په تا باندې ډېر زیات د یېرې کیفیت را شي د دې شپه اووه قسمونه دي په هغه مختلف قسمونو کې مختلف نور علامات هم وي په سوکې خېټه خرابېږي او په سوکې په ټول وجود کې ډېر زیات دردونه هم وي اوس دا خبره ځکه مهمه ده چې د دې سره د انسان پروډکټیویټي ډېره زیاته کمېږي د ده خپل تعلقات خپل سبق خپل چې کوم کاروبار دی او یا په کوم ځای کې چې دی کار کوي په هغې کې د ده پرفارمنس یا کارکردګي ورو ورو په کمېدو شروع شي د هغې سره سره د ده بلډ پرشر شوګر ډپرشن او نورې ډېرې ستونزې چې کوم دی د هغې سره دی تر مخه کېدای شي څوک چې کوم دی د دنګ ځای نه د اوبو نه او د اور نه یېرېږي څوک د امتحان او د انټرویو نه یېرېږي څوک چې کوم دی د مرګ نه یېرېږي هغه چې کله سترګې هم پټېن وایي زه چېرته مړ کېږم د سپو غپا د ځان سره لینک کوي چې یاره سپي غاپې جوړې زه مړ کېږم زړه مې چې کوم دی درزېږي په زړه باندې مې دړ لاغې یاره باندې هارټ اټیک شوی دی یا داسې نور چې کوم دی ډېرې مسلې ځان ته رامخې ته کوي چېرته په ما کې دا بیماري ده مسلسل به چې کوم دی ګوګل او نور داسې کتابونه لولي چې دا بیماري په ما کې شته او جوړې زه مرم یا زما خپل خپلوان یا زما مور پلار ته څه نقصان رسېږي دې سره سره د ده خوب چې کوم دی هغه ډسټرب شي د شپې د بار بار راویښېږي یا چې کوم خوب کوي نو هغه پرسکونه نه څنګه چې زموږ دا مادي وجود دی دا انسان په مایند کې د هغه په ذهن کې د خپل ذات باره کې یو خاص وجود جوړ شوی دا وجود د خپل واقعیت د سره کم شوی یا د باره کې د تسوک سوی یا چې کم د ده ځان باره کې سوچ کې د هغې په بنا باندې د هغې د وجه چې کوم دی د په مایند کې یو خاص وجود جوړ شوی دغه وجود چې دی د یو چې دا د بل چا نه کم نه وي یا د بل چا نه سیوا نه وي یا چې کوم دی دغه وجود چې کوم دی ختم نه شوی دا مړ نه شوی څنګه چې د منظرې په قصه کې انسان د خپل وجود د بچ کولو کوشش کوي دغه شانتې په ژوند کې دی مسلسل دغه د خپل په دماغو کې یا په مایند کې چې کوم ایمیج جوړ شوی سټوري جوړ شوی د هغې د بچ کولو کوشش کوي او دا موجوده چې کوم لمحه ده د هغې په ځای باندې د په مستقبل کې اخته شي او د هغې په سوچونو کې دومره ډوب شي چې دی مسلسل هغه کیفیت څنګه راځي نو دی په انزایټي کې او په یره کې خرابېږي موږ څنګه چې کوم دی منه کولی شو نو لومړی تاسو د سایکیاټرست سایکالوجست یا دې باندې چې کوم پوه خلک دی سره کېنې دی دا خبره چې تاسو سره شریکه کوي نو نیم غم بس تاسو ختم شي ځکه چې کله هم موږ دا خبره د خلکو نه پټو نو زمونږ دماغ یا مایند داسې جوړ دی چې دا تا کې دغه بیماري چې د نورو نورو سیوا کوي نو دا خبره چې تاسو قبول کوي نیمه خبره به دغه ځای باندې چې کوم دی تاسو ډېر زیات اسان شي او د هغې نه وروسته تاسو ته مختلف طریقې هم مخې ته راتلل شروع شي دا ته څنګه هینډل کړي او د سایکالوجي په ژبه کې د انسان یو خاص سایکل دی چې هغه ماتول غواړي دا سایکل داسې دی چې د انسان یو خاص بلیف یا یقین جوړ شي او یقین د دې وجه جوړېږي چې د باره کې د تخلق څه وایي یا د چې کوم تجربات دي یا د علم څه دی یا چې کوم د ده دماغ د تسوي د هغې په دغه د ده بلیف جوړ شي دغه بلیف د وجه د ده مختلف چې کوم دی کیفیات ایموشن جذبات پیدا کوي دغه جذبات د لاندې د چې کوم دی وجود مختلف قسم سمپټمز پیدا کوي دغه علاماتو لاندې چې کوم دی د ټوټل بیهیویر چې کوم دی هغه چینج کیږي هغه خرابېږي نو سایکالوجیسټیکل تاسو له علاج ورغواړي هغه دغه سایکل چې کوم دی هغه ماتولو کوشش کوي نو که تاسو چېرته د دې باره کې علم حاصل کړئ نو تاسو ته به ډېر زیات اسان شي تاسو په خپله هم په دغه سایکالوجیسټ سره یا د خپل ځان سره نور هم کومک وکړي او دا د ماتولو کوشش کوي چې کوم دی نور هم ګړندي شي ټول نه اسان طریقه چې تاسو خپل د ساته لک فکر بوزي او د خېټې په مدد باندې سا غستل شروع کړئ د دې سره تاسو پیرا سمپاتټک سیستم چې کوم دی اکټیویټ کېدل شروع شي تاسو ته به چې کوم دی یو قسم سکون راتل شروع شي دویم کار خندا یا سمایل د کل چې انسان خاندي د په وجود کې داسې کیمیکل پیدا کیږي چې هغه د سټرس نه راوباسي نو په کار ده چې تاسو لافټر تھراپی زده کړئ ورته تاسو دماغ یا مایند تاسو په دوکه کې ساتي د دماغ کې د اکسایټمنت د خوشحالۍ د لذت او د یې چې کوم سنټر دی یو بل ډیر زیات نږدې دی تاسو وګورئ چې ډېر خلک د فلمونو ډرامې دی یې ګوري او هغه کې دوی یو لذت ملایويږي ځکه هم تاسو دا مایند چې د مسلسل تاسو د غیري ولا کیفیت ته بوزي ځکه چې دوی په دې کې دنه یو خاص لذت محسوسوي نو تاسو هم کېدلی شئ چې کله تاسو د یې یو خاص کیفیت راځي هغه صورتحال راځي نو تاسو دا د خوشحالۍ کیفیت ته بدل کړئ څوک چې د ځای باندې نشي غتلی یا په ځنګوټو کې نشي ځنګل یا داسې یو بل خطر راشي په دغه ټیم کې کدی د خوشحالۍ چې روبه چې تاسو یقین کوئ د دا چې کوم یا د انزایټي د اکسایټمنت کې بدیدل شروع شي بل زموږ مایند ته نیگیټیو خبرې ډېر زیاتې را مخې ته کوي ځکه خلکو ته همیشه هم چې په دیوال باندې ګنده شیز پروت یا ټول دیوال باندې ستاسو دماغ تاسو ته نه ښایي هغه ګنده شیز به تاسو ته ښایي دا یو جدل چې موږ ګنده شیزونه ګورو ګنده اورو ګنده بویو او ګنده خورو که موږ چېرته دا شیزونه ټیک کړل
خخ شنو مو اوریدل او لوستل شروع کړه کتل شروع کړه خوراک شروع کړه نو دې سره زمونږه انپوټ دماغ ته چې څومره دی هغه ټیک راځي نو اوټپوټ په خپل ټیک کېدل ورو شروع شي ساده وجود د بیمارونو علاوه چې څومره هم مسلې دي کنه هغه بهر دي دا مسلې تا ته ډارې دومره تقریبا نشي درکولې تر څو چې تا دې باندې کې فکرمن شې نه نو دې حل درجه ته هر مسلې چې کوم دی هغه لایټ غستل شروع کړي دا کې د پاره ډیر فکرمن دي پرې دي او دا پریکټس سره بار بار چې تاسو پریکټس کوئ دا ورو ورو ستاسو دماغ او مایند کې کوم دی سره عادت شي د لایټ غستلو سره مسله حل کیږي نو خو پتا کې د طاقت او قوت راشي چې دغه مسلې د پاره څه حل راوباسي بل په دغه ټیم کې تاسو اوبس کولای شئ اوبو مقدار سی واکې ایکسرسایز او ډایټ ماته تاسو همیشه ویل چې باید باندې فوکس وکړئ دا یې پکې هم سره کردار ستاره ژوند کې ایڈونچر شامل کې ایڈونچر هر هغه چې ستوې چې هغه تاسو د پاره یو نوی شی زیات تاسو د ایکسایټمنټ در کې تاسو لذت در کې تاسو ټریولینګ کولای شئ د غرونو سرونو ته ختل شئ او هر ناشنا کار چې تاسو مخ کې نه کړی اچھا تاسو کله کوي کنو د ایڈونچر دی د دې کې هم تاسو په وجود کې داسې تبدیلیاں راځي چې تاسو د انزایټی نه ورو راوځي پروډکټیویټی ډیره زیاته کوي یو کار ډیر زیات کوي تاسو باندې سټرس ډیریږي نو هغه کارونه په ځان باندې لګ راکم کوي ځکه چې سټرس هم د انزایټی یو وجه چې تاسو خپل کارونه راکم کوي نه ډیر زیات کم کارونه کوي نه ډیر زیات سیوا کارونه کوئی داغي هم تاسو په انزایټی په کمیدو کې کردار شته دي بل د دماغ یو غس او یو خی صدا نو انزایټی چې کلم په انسان کې پیدا کیږي د دماغ یو خاص سي نو په کار سره چې د بلې سو سره هم ته اکټیویټ کې په مختلف طریقو اکټیویټ کې دي شي ته د دماغ لاسونه چې د سکه په دې کې ستاسو دماغ دماغ شامل شو ته یو ماګه ته دا چې لوکا کنه یا د دماغ کې چې کم سوچ دی په مختلف طریقو تاسو د بدلون شي د دماغ دوانې سي چې کله تر اخول کوشش وکړي نو په هغه کې هم تاسو د مدد ملایو دي شي په څومره چې قدرتۍ شي زونه دي هغه چې د کله فکر شروع کړي لکه ستا غیر چاپیرا هوا دا ونی دی بوټي دی غرونه دی اسمان دی ستوري دی سپوږمۍ دا د ژوند چې په غوړو فکر باندې کتل شروع کړي ستا دماغ د انزایټی د سټیټ نه ورو ورو تل شروع شي خپل وجود مختلف اندامونه ته چمتو په پټو سترګو یا په کولاو سترګو باندې غوړو فکر شروع بیا چې تاسو کوم مختلف کیفیت یا جذبات راځي تاسو په دماغ کې کوم مختلف سوچونه دي هغه ته چې تاسو په غوړو فکر باندې کتل شروع کړي دا هغه سره هم ستاسو انزایټی ورو ورو کمیږي ځکه چې په هغه ټیم کې تاسو پته ولګي چې دا سوچ چې کوم دی دا زما حقیقت نه دی دا صرف زما د وجود یو حصہ ده تا چې په دماغ کې ستاسو باندې کوم قصه جوړه شوې ده ستوري جوړه شوې ده ایمیج جوړه شوې ده ته په دې حقیقت باندې پوه شي چې دا زه په حقیقت کې نه یم دا صرف یو خاص سوچ ته دماغ خپل باندې کې او که هغه سوچ ختم هم شي نو ماته په چرته هم څه تکلیف رانه شي بلکم خلک چې دا مرګ د خاص کیفیت نه دی چې یار زه مړ کېږم یا مړ نشم یا زړه مې روزي څنګه چې مسلمانان یو دا زموږ عقیده ده چې د مرګ یو خاص ټایم لیکل شوی دی مرګ د انسان د ژوند ټولو غټ محافظ دی کله چې هغه ټیم نه راغله نو کډیر واقعاتو چې ست چرته هم نشي مړ کېدل صرف ستا خپل باره کې سوچ ته خیال دی دا خبره چې ځان د بار بار یادې کنو ته به دې سره ډیر زیات خفیل کې او دا یوازې صرف پتا باندې نه پړي او خاص خاص سم سم خلکو باندې په ډاکټرانو باندې په پوهانو باندې هم دا کیفیت راځي واچ به دې خبره کله ځان پوه کینو هغه دا کیفیت نه راوتل شي پر زمګه ژوندۍ دومره تیز شوی دا او مصنوعي شوی دا چې مونږه قدرتۍ اوازونه نه قدرتۍ هواګان نه د قدرتۍ چې څومره ژوند دې دا ډیر زیات لري شي کوم چرته لک ټایم ځان له واسو ټایم په ټایم باندې او د خپل ځان سره صرف تیرو او د قدرت سره نږدې تیرو لکه هغه کې ځنګل شوی غرونه شو چې هلته کې دا موبایل دا سکرینونه دا شو ډیر زیات کم شي مختلف قسم رڼاګانې اوازونه کم شي نو دې سره هم په دې وجود کې داسې تبدیلیاں راځي چې هغه ستا وجود او ستا دماغ ورو ټیک کول شروع کوي او ته دا سایکل نه د انزایټی نه ورو لري کېدل یو بل ډیسنسلایزیشن ټیکنیک چې ستاسو هغه هم تاسو اپلای کول شي لکه یو ماشوم دی هغه د ګونګټ نه یو خاص کیفیت ته ځي پابند انزایټی راځي نو هغه دا اول دغه ګونګټ چې تاسو په فلم په شکل کې تصویر په شکل کې خودل شي یا د لری نه ته خودل شي دا رسته تاسو لری نه ورو لبی کول شي دی ورو دی پوری چې دا ګونګټ ماته څه خطر نه راکړي نو د کیفیت چې کم دی ورو کمیږي او د ډیسنسټایزیشن وي د هرې مسلې سره چې اول ته تر مخ شوی نه نو ته دغه یری او دغه کیفیت ته تلی شي خو چې دی ورو په دې خبره باندې ځان پوه کړي چې د دې حقایق څه دي او دا سم ویلې ماته نشي نو ته به د دغه حالاتو نه ورو راوځي امید دی چې تاسو په دې خبره پوه شئ د نور سره شریک کړئ د پوهانو سره په دې مسلې کې خامخا مشوره وکړئ سایکیاټریست ته سایکالوجیست ته یا چې نور کوم پوه ډاکټرانی دا سره په دې باندې مشوره کوي د قابلیت علاج شونه دي او په کار چې موږ د دې مسلو ته وجه خپل ژوند خراب نه کوو یو خسته ژوند پرست زندگی تیر شو چې ځان د پاره هم مفید شو د نورو مخلوقات او د نورو انسانانو لپاره هم مفید شو سلامونه